लशमेनिया तकरीबन से 11,000 ना ज़्यादा केसुना द खैबर पख्तूनख्वा के रिपोर्ट शुवी दी और चिकम तरस पूरे शमेदार आगले दा 3,655 दोनों ज़्यादा चिकम दी आगा बंदोबस्ती अजला के दा और वो ज़रा शपक सवा और अतनवी 7,698 दा आगले दा कबायली अजला हवाले सरा ज़्यादा केसुना कबायली अजला की दी और टोलना ज़्यादा चिकम हिट शे इलाका दा खैबर मख के हम खैबर हिट शुआ 4,390 तरसपूरे केसुना रागली दी कम चितेर काल 5,303 दा अगेना अवल 2018 के दा नहा जरा केसुना उ अगे सरा सरा रवान काल टोलना ज़्यादा द्वयम चिकम मुतासर शवे इलाका दा अगा दा मुमन अल तक 1,015 केसुना मखे तरागली दी ब्या आगे नपस मुंगा गुरु चे करक के 988 केसुना मखे तरालल और ब्या हंगू के 982 केसुना मखे तरसपूरे रागली दी बाजौड़ के 663 और साउथ वजीरिस्तान जनूबी वजीरिस्तान के देवा के 684 केसुना मखता रागली दी मतलब दा टोले इलाके देख के इफेक्टेड दी दा मुतासरा शिवी दी और दा बीमारी इंतहाई ख़तरनाक दा पूरा शक्ल न यो कस दे सरा बदल शी ख़राब शी और ब्या इलाज हम ढेर ज़्यादा सख्त है ढेर ज़्यादा तकलीफ दे खो विली कीगी जो मुंग हम दे वक्त के मसला दा चे हेल्थ डिपार्टमेंट सरा दे इलाज दपा जे कम दरकार ज़रूरत ते दागे इंजेक्शंस आगे से अवेलेबल नदी दा इलाज शुरू शी दे वक्त के डॉक्टर मुस्तफ़ा आलम से कम चे दा स्किन स्पेशलिस्ट हम दे दा अमराज जिल्द आवी ता ख़त तरीके से पता रहा आगा मुंग सरा अस्कादार मौजूद दे डॉक्टर साहब शुक्रिया मुंगलम टाइम राक अब यो गुस्सर लग पदे माने मुंगा पोए के चे दा लशमेनिया आखिर 10 दा लगी सिंगा अव्वल हर जल्ला मुंगा गुरु चे खैबर और करक और दिज़ल्ला हुआ सरा हंगू हम इफेक्ट शवे दे दा इलाके डेर इफेक्ट कीगी जी दा लेशमीनिया बीमारी चे कम अदा ददे के द्रे किस्मुना दी पलेशमीनिया के यो तमुंगा वायु क्यूटेनियस लेशमीनियसिस बल तमुंगा वायु विसरल लेशमीनियसिस और द्रेम चे कम दे म्यूको क्यूटेनियस लेशमीनियसिस संग चे तासु खबर ओकरा चे दा मख बिगड़ाव शी या दा गशी दा क्यूटेनियस लेशमीनियसिस दे ठीक शो जी लेशमीनियसिस चे कम दे दा यो मचते सैंड फ्लाई वता मुंगा वायु और दा आगे चिचलो बवज बांधे कीगी दा यो पैरासिटिक यो पैरासाइट आगे पवजा बांधे आगे इन्फेक्शन उशी पैरासिटिक इन्फेक्शन उशी स्किन बांधे आगे पवजा बांधे दा फीमेल दा मादा यो मचते सैंड फ्लाई दे आगा चिकम दे चिकला इंसान पर कमजे बांधे ऊंची ची वालता पैरासिटिक इन्फेक्शन उशी और अलता के चिकम दे दा मसला जोड़ा शी दा कमुंगा उगुर वर्ल्ड वाइड चिकम मुंगा उगुर नो पा तकरीबन 1.3 मिलियन न्यू केसेस हर काल पर दुनिया के राजी और कमुंगा वर्ल्ड वाइड उगुर नो तकरीबन 20 to 30,000 डेथ्स हम दे बीमारे ना की लगी आदि दा अमूमन चिकम दे दा माशे चिकम दे दा पा आगा एरिया के चिकम दे के ह्यूमिडिटी ज्यादा हुई या वाम गर्मी इलाकी दी अल तक की केदलेशी और दा अमूमन द स्पे टाइम के दा माशे चिकम दे पलकार की लगी आई नो दा दे बीमारे चिकम दे दा क्यूटेनियस लेशमीनियसिस चिकम दे दा पा आगा बदन के आगा एरिया चिकमा एक्सपोज्ड दी द मख बांधे चुनके एक्सपोज्ड दे लासुनो बांधे और पखपो बांधे दा अमूमन चिकम दे पर मख बांधे चिचल गई या लास ओखपो बांधे चिचल देर खलक उज्जन खलक चिकम दी लो इम्यूनिटी चिकम अदा अक्सर पर माशुमानो के या बीमार खलको के आगे के दा प्रॉब्लम चिकम दे दा भी अडेर ज्यादा शी और दा चिकला उची चिनु दा हफ्तों वाला तकरीबन काल पूरे चिकम दे दे आगा पीरियड दे चिदारो रो दा की लगी आई और दे इलाज चिकम तासु जी खबर होगला नो इलाज यो खुदा दे चिदा दे प्रिवेंशन देर ज्यादा जरूरी दे आगा प्रिवेंशन चिकम मुंगा नॉर्मली दा मलेरिया और दा नोर माशो या मचानो दा पारको उमागा प्रिवेंशन जी पदे के इनकार कई चाहे के मुख्तलिफ स्प्रेज दी स्प्रे के दिली शिपा के इलाकों के या पकूरून के अगर नेट्स दी चिकम मुंगा द माशो नजान सातु उमागा नेट्स मुंगा इस्तेमाल शु पा आगे इलाकों के चिकम दे के उस आउटब्रेक शवे दे या चिकम दे मुंग ता पकार दा चिमुंग दा से के समलू लक डबल स्टोरी कोरून दी पकार दा चिमुंगा लक बरा सरफेस के समलू बरा चतुन के चुन के दा मच चिकम दे नो दा पर लो एरिया दा लक डाउन उसी दा पर दा बरा डेर फ्लाई डॉक्टर साहब दामुंगा राब्ता दे वक्त के मुन नो दा चिकम दे मुंगा ता पकार दा चिमुंगा पा आगा दगा बांधे राजू लक बरा एरिया चिकम दी द समलास्तो दा पारा बरा
کم پورشنز دي هغه ځکه مونږه پاتې کیږو نو د دې مچ الته رسایي نشته ده. ډاکټر صاحب دا ته وایي چې 11000 نه زیات کیسونه روان کال مخې ته راغلي دي، خو که مونږ لږ دا سیګریګیټ کو مختلف علاقې چیک کو نو 4500 تقریبا 4300 دي خیبر کی دي، 1000 په مومندو کی دي، 982 په هنګو کې او 988 په کرک کی دي. تقریبا آن سیف سایډ 9000 چې دي هغه صرف دغه د سلور ضلعو نه روانې دي. دغه ضلع ولې ډېر افیکټډ دي؟ کرک افیکټډ دی، هنګو افیکټډ دی، خو سره خوا کې کوهاټ چې کم دی هغه کافي حد پورې سیف دی. جی بالکل یو خدا دې چې کوم دا فلایز چې کوم دي چې کوم ځای کې زیات ایگزیسټ کوي ډیفینیټلی الته کې بدا کیسز زیاتی کوم هیومډ ایریاز دي الته کې بدا کیسز به زیات کیږي چې کوم ګرمه علاقې دي الته به زیات کیږي بل الته کې کتا سو ګوري دا علاقې دي الته کې بجلی نشته پکی نشته ده دام یو دغه چې کوم ځای کې بجلی نشته پکی نشته پکی یو هوا ده هغه په وجه باندې د ماشي او بچان چې کوم دي دا یو سایډ د دي نو دا موستلی هغه علاقې دي چې کوم ده کې د بجلی لوډ شیډینګ او دا خبرین دي الته اتلا 17 غنټې د بجلی نه ماشو الته ملیریا کې سیزم چې څنګه زیات دي د بچانو هم الته کې زیات دي نو یو مین وجه دام دا بل الته کې سپریډ چې کوم دی نو چونکه الته کې دا پریونټیو دا میجرز چې کوم دي دام زیات نشتا او علاقې چې کوم دي دا لک پاسمان د علاقې دي نو صفای او د دغه نشته چې کوم دی کې مچان ماشي زیاتی نو الته کې بدا کیسز به زیات کیږي او دویمه خبره ده چې دا هغه علاقې کې تاسو کتلی نو دا د مخکې د مونږه شاته هیستوري ورو نو د افغان ریفوجیز کیمپس کې به دا ډیر زیات کېدل الته کې به یو وجدام و چې الته کې هم د بجلی مسله به وا ګرمي به وا دا علاقو کې به داسې ځای کې به کیمپونه او چلته کې به د باشي مچان به زیاتو دریم دا چې الته کې زیاتره استوګ نه چې کوم دا خلک چې کم دي دا بلاندې پزماکه باندې سملاستل او دا مچ چې کم دي دا لاندې پزماکه باندې اکثر پاتې کیږي لګیای د دې دا کم ذکر کوي لګیای نو مطلب کم کیسونه موږ ته نخ کاری آیا دا رپورټ کیږي نه په ډیر علاقو کې دنه نه تاسو دا لګي ولې چې وزیرستان یو کې موږ ته کیس کاری چې ساوث کې شتا خو نارت کې نخ کاری بیا اورګزئی کې 40 کیسونه دي الته کې دومره نشتا کورم کې 124 دي یا موږ ګورو نو هزاره پورا ډیویژن چې کوم دی واقع خالی دی صرف او صرف تورغر کې یو کم سل کیسونه دي تاسو ته لګي چې دا کوم رپورټ شوی دی دغه کیسونه دي یا ریپورټینګ هم لږ کم شوی دی نه دی ریپورټینګ مم کم شوی زه تاسو دا وایم چې ګوري دا څومره چې په دنیا کې څومره لیشمینیا کیسز کیږي او امریکا نه دا ساوث ایشیا هم د پکې او میډل ایست هم دی نو دا صرف په پاکستان کې په دې علاقو کې نه دي دا امریکا غونډه ملک کې دي او په ساوث ایشیا کې مشته دي او په د میډل ایست کې دا کیسونه شته دي. ډاکټر بخرانه سوال موږ سره ټایم کمې دی ویل کېږي چې ډېر تکلیف دی علاج دی دی داستنې په دغه مخ باندې یا په لاس باندې چې کومه دانه وي اوپړسیږي هغې کې دن نه لګي تاسو ذکر هم وکړه چې دا پوره یو کال پورې د علاج کیږي یو خو څومره تکلیف دی او بل آیا علاج د دې زموږ کوم ډپارټمنټ ته هیلث ډپارټمنټ هغه هر څه موجود دي کم چې پکار دي جی د دې چې کوم علاج دی ډیر آسان علاج دی اس ګران علاج نشته دی بل دا چې یو کال پورې علاج دی ډیر کم ټایم پورې دا ډیپند کوي چې کم ټایپ لیشمینیا دا کاغذ چرتا کیوټینیسی نو هغه ډیفرنٹ علاج دی کاغذ ویسرل وی ویسرل خطرناک دا هغه مختلف دا سپلین او مختلف آرګن سلاډ شي هغه بیا الګ کمپلیکیټډ دا ٹھیک شه او چې کوم دا کیوټینیس هغه د دې کې علاج ډیر آسان دی د کې صرف ستنی نه دی د کې اورل میډیکیټس نوشته چې ډیر ښه کار کوي صرف ګولې دي اوب تاسو خوري او هغه سره هم علاج کیږي او د کې ستنی هم جو سو کې سمستنی چې هغه سره علاج کیږي لګیا دی هغه تکلیف دی بیا نه هغه چې دونه تکلیف دی نه دی علاج ګوري د کې ما خو تاسو ته چې ډیپند کوي په کم کنډیشن باندې او پیشنټ باندې نو داسم علاج هم څه چې هغه صرف ګولې ورکومګه هغه سره د دې علاج کمپلیټ وشي زنه ځکه انجکشن دی او انجکشن چې کوم دی هغه په خوانه چې تاسو کوم لګوي چې په لیژنز کې کېدلې هغه بلک ټایم شنلی خنن سبا د دې ډېر ښه علاجونه نور هم راغلي دي زما به دا مشوره چې نږدې چې کوم الته پکار ده او الریډي الته ګورنمنت به اکشن اخستم دي او هر یو ډیسټریکټ کې ډیسټریکټ سکن سپیشلیست هم ستا میډیکل سپیشلیست هم ستا نو پکار دا چې چاته هم داسې علامات راځي هغه ټایملی زینو ټایملی د دې ټریټمنټ ډېر پاسبل له او ډېر آسان ټریټمنټ اویلیبل له او ګورنمنت په دې باندې زمونږ رابطه هم منقطع شو